السلام علیکم دوستانو دا ګوري موږ تاسو ته یو بورډ جوړو او سلور پکې پلګونه دي او دو پکې بٹنې ورکو دو پلګونه باندې یو بٹن نشي دو پلګونه باندې بل بٹن نشي ګرانو دوستانو ګوري ډیره اسانه طریقه ده موږ صرف تاسو د اسانتیا د پرځ تاسو د ویډیو وګورئ او تاسو په تنگ نشئ او شارټ ویډیو تاسو جوړو کوشش کوو چې لنډه ویډیو تاسو په خه مطلب ته نوالئ دا ګوري سلور پلګونه مولا کول په یو لین کې سلور پلګونه دي انډس کمپنی والا دي او دا لږ کوشش کوو چې خشه ولګو او پایدار هم دي ګران دوستانو ګوري دي دو پلګون د پر یو بٹن ورکو دي دو پلګون د پر بل بٹن ورکو بٹن یې داري ښکارې دي تاسو په مخه مخه فټ کوډه اسانه طریقه ده هر یو د پر دو دو نټونه راځي نو دو نټونه به ولګوي او کوشش وکوي چې دا ټیټ کړئ دا ټول ټیټ کړئ چې ټیټ شي کنه نو ان شاء الله بیا به تاسو که سوچ لګوي که هر څه لګوي پکې نو تاسو به تاسو به تکلیف نه وي او کوشش وکړئ چې هر یو شی لګوي سیده ولګوي دا اوس پلګ موږ لګولې دی او دا اوس بٹن لګو د دې ډېر اسانه طریقه ده ډېر ښایسته بورډ جوړو وړوکی بورډ جوړو کوم مزیدار بورډ جوړو دا نټونه به والی یو یو نټ به ورسره په دې پیچ کې ورفټ کړي او دا به انشاءالله سیټ شي دا ګورئ ډېر اسانه طریقه ده کوشش وکړئ په خپل کور کې دا بعضې کارونه په خپله هم کوئ خو کوشش کوئ د کرنټ په دوران کې ډېرې ګوتې پکې مه وهئ چې غلطي ونشي درنه او د دې ډېر اسانه طریقه ده او د دې طریقې باندې به زه نن تاسو پوهیوم انشاءالله او دا ګوري سیده موږ ولو دا یو بټن به د دې دو پلګونه شي او دا یو بټن به د دې دو پلګونه شي نو دې ته به هم نټونه ولګو دا ګورئ ډېره ښه طریقه ده او دا به فټ کړئ اوس به دې ته وایرنګ کوو د دې وایرنګ په طریقې به تاسو هم موږ پوهیو دا ټول موږ فټ کړو او تاسو مزید ګورئ چې موږ تاسو ته د دې د وایرنګ طریقه نو تار بورډ ته کوشش وکړئ لکه تار کاپر والا تار ولګوئ چې سبا تاسو لا تکلیف نه پکې او کوشش وکړئ ښه وایر یا تار د بجلی کم وایر چې دی دا کوشش وکړئ ښه تار ولګوئ چې تانبې ولوي دا به راولئ دا اوس موږ لګوو 329 ورته وایي د دې ګیج دی 3/9 کې مطلب 329 دا به تاسو تارو د بل نه جدا نه شي ځکه چې اسی به بیا بدم لګي او طریقې دا د ګوري دا به تاسو د سلور وړو کې داسې ولګوئ دا به پیچونه ګورئ دا پیچونه به یو یو را خلاص کړئ د دې دا کم ټرمینلې چې دي دې ټرمینلو کې به دا ولګوئ دا چې کم موږ تار لګوو دا یخ تار دی مطلب نیوټل دی نیوټل دی ته وایي دا نیوټل والا تار دی دا به په دې کې ولګوئ یختار د سلور وڼو پلګونو یو راځي دا ګورئ دا به هم ټیټ کړئ او دا به هم ټیټ کړئ او یو دانه به پکې نه ټیټ کوئ تر څو چې هغې کې موږ بل تار بیا لګوو دا موږ زموږ د یختار وایرنګ دلته درې سلور پلګونو پوره شو اوس چې دی په دې وخت کې موږ ګورئ دا بل تار سپینو او دا چې دی د ګرم تار د بٹن نه سیستم ورته برابر او ډیره اسانه طریقې ده ګرانو دوستانو ډیره اسانه طریقې ده دا ګوري او کوشش وکړئ بعضې بوډونه په خپل کور کې په خپله جوړ کړئ چې تسلیم وشي هر یو کار ته مو چې زړه وکړو نو تاسو به کامیاب یئ او زړه چې کوئ نو په ځان به یقین ساتئ چې دا کار موږ کولی شو او چې کار نشي کولی ګوتې ورته مه وړئ دا ګوري دا تار به ولې په دې دوو کې به ولګي دا دوه چې دي دا څه شي دي دا دوه پلګونه دي دې دوه پلګونو کې ګورئ یخ تار ټول لاړلو دې دوه پلګونو کې ګرم باد صرف دې دوه پورې بوزئ ګرم به دېله راځي ګرم چې دېله رالو دا دوه پلګونو کې ګرم تار ولګېدو اوس به داسې کار وکړئ دا ګرم تار چې دې پلګونو کې لګېدی دې ته کرنټ کم ځینې راځي کرنټ به دی ځینې راځي دې بټن نه دا به موږ دې ځای کې کټ کوو دا تارم کټ کو معمولی شنه موږ زیات پریخې چې سبا ورځې په کار شي اگر چې دا داسې په لنډو کې هم کیږي او موږ لږ زیات پریخې دي چې سبا ورځې که مسله یا کمې بشي پکې راځي تاسو د دې نه بیا کار هم اخستی شي دا نوک خراب شي لږ تار نور کټ کړئ بیا ور مخکې کړئ گنجائش به موږ سره وي پکې دا به تاسو دلته ټیټ کړئ د دې کار ختم شو د بټن نه ګرم تار سوچونو ته دې دوه پلګونو ته لاړو دې دوه پلګونو ته چې لاړو کنه نو مطلب د بټن نه کرنټ دې ته پاس شو اوس چې دی دا بل تار راخلو دې دوه پلګونو ته ورکو او ډېره اسانه طریقه ده کوشش وکړئ تاسو ویډیو وګورئ دې نه به تاسو انشاءالله ډېر څه زده کړئ او ډېر څه به ته یاد کړئ مطلب او
د چا مطلب خپل د فیملی ته تاسو په کار شي. دا ګوري دا دوه پلګونه نور پاتې شو. دا دوه پلګونه به هم تاسو د دوه ټرمینلې به د دې کلاو کوي او تاسو به دا راولی او په دې ټرمینلو کې به داسې سیده په دې ځای کې ولګوئ. دا هم چې ولګو دا به دوه هم ټیټ کړي. دا هم چې ټیټ کړو مزید هم دغې په شانتې لږ تار به داسې راکټ کوي دلته او دا به سپین کړي. نوک به ورته برابر کوي مطلب دا نوکه چې ورته برابره کړه. دا هم بټن ده دا به والی په دې بټن کې به ولګوئ. دا تار چې تیار شو دا به په دې د بټن په دې لاندېني ټرمینل کې ولګوئ. نو زموږ انشاءالله د دواړو بټنو نه ګرم تار اوټ شو. دا بټنې دي او دا پلګونه دي. ګرم تار اوس موږ سره نشته. اوس به چل کوو اوس دې دواړو ګرمو ته به یو موږ ګرم تار ورکوو. دواړو بټنو ته به یو ګرم تار ورکوو. هغه به څنګه ورکوو؟ کوشش به کوو چې څومره محفوظ راځي او څومره د خطرې نه بهر وي هغه طریقه به کوو. خو دا فټنګ د هر یو بورډ مختلف وي. چې کوم بورډ کې فټنګ غواړي هغه مختلف وي. تاسو به چل کوئ دا به راولئ دلته به ولګوئ. دا د ګرم تار فټنګ دی چې کوم مین ورله راځي او دا به والئ تاسو دلته به ولګوئ. نو دا وګورئ دې ته ګرم تار رالو. اوس چې دی مین دې بورډ دپاره دا چې کوم بورډ دی دا موږ داسې یو بورډ دی لاندې ډبې دی او دا په دې موږ فټ کوو. دا طریقه ده دا په دې فټ کوو. دې فټ کېدو دپاره دلته موږ سوری کړی دی او بل کمنې نه هم داسې یو سوری راځي. دې کې به موږ دوه تارونه درنه کوو یو به توري او یو به سور وي. اوس دې ټایم کې موږ سره سور تار شته تور نشته مطلب یو ګرم یو یخ تار. یو ګرم یو یخ تار به موږ په دې بورډ کې درنه کوو. دې طریقې سره ډېر اسانه طریقه داسې سوچ وکړئ چې موږ دوه تارونه یو ګرم یو یخ تیر کړه. نو ګرم او یخ تارونو نوکونه به ښکاره کوي تاسو. دا به ښکاره کوي. دا یو ګرم شو ټیسټر سره به چک کړئ چې دا ګرم دی. داسې به وګورئ چې دا ګرم وو. دا ګرم به راوړئ تاسو دې بټن سره بولئ چې کوم یو تار تاسو هغې له پرېښئ مطلب کوم چې ډیلۍ دا دا ګرم تار به تاسو راوړئ ټیسټر سره به چک کړئ چې ټیسټر سره هم چک کړو چې دا ګرم دی. دا ګرم به راولئ دې سره به ولګوئ. کوم یو سره به ولګوئ دې سره به ولګوئ. دا ګرم شو دا به ټیټ کړئ. یخ پاتې شو اوس د یخ ځای موږ ته معلوم دی که نه دی معلوم. تاسو به وګورئ تاسو ته موږ په مخ کې شروع کې تاسو ته ویلي وو چې دا کم سیده کم تار تاسو ته ښکاري دا یخ تار دی نیوټل دی. دا دویم تار چې دی دا به تاسو راوړئ په دې څلور پوینټونو کې چې کم یو تاسو وغواړئ دې کې دې کې دې کې یا دې کې هر یو کې چې وغواړئ. خو موږ مزید تاسو ته ویلي وو چې دې کې یو پوینټ موږ ته ډیله پرېږدئ. نو تاسو موږ آلریډي دا ډیله پرېښې دی. دا به تاسو په دې کې ولګوئ چې دې کې مو ولګو که نه. نو ستاسو سویچونه ټول تیار شو او بورډ مو تیار شو. په سویچونه پرې ولګوئ دا ګورئ دا تارونه معمولي شانتې وروسته راکاږئ او بورډ تیار شو. ګورئ سیسټم یخ په دې یخ ټرمینلو کې ولګېدو او ګرم چې دی په دې بټنو ټرمینل کې ولګېدو. ګرم رالو او ګرم اوټ شو. ګرم رالو ګرم اوټ شو. دې دوه بټنو ته د ټول سیسټم تیار شو. بورډ تیار شو او مزید د دې نور هیڅ هم نه دي پاتې. او دا ګورئ دا به خپل په بورډ باندې برابر فکس کړئ او په دې باندې دا پیچونه ولګوئ. ګورئ دوستانو بورډ تیار شو. خدای وکړي چې زموږ ویډیو ستاسو خوښه شوې وي او تاسو نه څه فایده اخیستې وي. او کوشش وکړئ خپل دوستانو سره دا بورډ شیر کړئ او په هر یو کور کې او په هر ځای کې دا پکارېږي. او څه قسم مشکلات لري څه قسم معلومات غواړئ موږ سره زموږ په نمبر باندې رابطه وکړئ. هر قسم خدمت وي موږ تاسو ته تیار یو. الله حافظ.